پنځمه مسله دا ده چې آیا موبایل باندې گیم کول جایز دي او که جایز نه دي. نو په دې خبره باندې ځان پوهیږي. پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي من حسن اسلام المرء، د یو مسلمان سړي د اسلام خو خوبیانو کې دا خوبي هم دا ترکه ما لا یعنیه، چې هغه شیزونه هغه پرېږدي چې هغه له عیني کارونه وي. اوس د موبایل کې گیم کول، که هغه موبایل دی که هغه ته تا خپل یو گیم اخیستی دی او که مثال په طور باندې ټیبلیټ ته ورته اخیستی چې هر څه ته ورته اخیستي، دې کې دا گیمونه کول دا د وخت ضایع کول دي. دې وجې نه علما وایي چې دا جایز نه دي. یو نقصان یې دا د وخت ضایع کول، دویم دا سترګې ورسره د انسان خرابېږي، دې وجې نه دا ناجایز. دریم دا چې دې کې ساز دی بیا ناجایز. دریم څلورم دا چې دې کې بربنډ تصویرونه ګډوډ تصویرونه وي، دغې وجې نه دا ناجایز دی. دلته زما ډاکټر ملګری ډاکټر آصف صاحب آی سپیشلیسټ دی، هغې نه ما یو ورځ یې تپوس وکړم هلته ته ډېر مریضان کم راځي؟ ما ته وایي چې 10 سال 11 سال 12 سال 13 سال 14 سال دا مریضان ما ته ډېر راځي، اور اکثر د سترګو مریضان. وایي زه پلار نه تپوس کوم چې موبایل یا ټیبلیټ لیپټاپ کمپیوټر استعمالي همدې چاو استعمالي، زه ورته دا مېمن که دې سترګې ټیک ټاک دي، سترګو الرجي غنه خستي چې ساره بچي سترګې نه کولوي، سترګې سرې هر وخت بیمار سترګو نه اوښ کېږي. نه زمونږ د راتلونکي نسل سترګې د دې وجې نه خرابې دي، غټې غټې عینکې بچپن کې چولي وي. نه چې کم شي سره انسان بدن ته نقصان رسېږي، شریعت هغې نه منې کېږي چې ما کو نسوارو نه ولې منع راغلي؟ ځکه چې انسان بدن ته نقصان رسوي چې دا ما اچوي مکروه دي. نه دغه رنګې موبایل باندې گیم بیا تاسو ته یاد دی دې وخت کې چې کوم زموږ د نوجوان ډېر مبتلا دي، هغه پبجي گیم دی او هغې باندې بینوریټون والا فتوا ورکړې وه چې چا پبجي گیم ورکو هغه د اسلام نه خارج دي، دوباره به کلمه وایي، اور که چېرې ودي کړي دوباره به تجدید نکاح هم کوي. ولې گیم کې العیاذ بالله داسې کړو چې داسې یو سټیج و چې هغې کې به د خنکابې باندې ډزې کولې. خو بیا نور علماو هغې کې ویلو چې پبجي گیم کول حرام دي، ناجایز دي، وخت ضایع کوي، ګانې دي ورکې، فضول کارونه دي. دې وجې نه څنګه د شرابو څښلو ګناه ده، همداسې پبجي گیم کولو حرام دي. خو ورمې کفر فتوا هغې ونه لګوله چې نه کافر کېږي نه سړی ورسره، نه حکم کې لږه نرمي راغله. خو چې شراب څښل څنګه ګناه ده، خو همداسې دا گیم کول هم ګناه ده که نه، چې هغې نه ځان ساتې خو دې نه ځان ساته که نه. او بل پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې درو لوبو نه علاوه نورې څومره لوبې دا ټولې باطلې دي. او هغې څه ذکر کړي؟ پهله نمبر باندې ګوډ سواري، اس باندې سړی کېږي سوالي کوي چې زه جهاد ته ځان تیار کړم، دا جایز دي. دویم نمبر باندې تیراندازي چې ما د نښه برابره شي سبا ما جهاد کې پکار راشي. او دریم نمبر باندې خپل کور والا سره لوبې کول، دا درې پیغمبر ویلي چې دا درې جایز دي. دې نه علاوه دنیا کې چې کومې لوبې خلک کوي دا جایز، دا ټیک نه دي. خو موږ بیا دا وایو چې خیر دی علما دې کې نرمي راولي چې یو سړی خپله باندې پریکټیکلي طور باندې کرکټ کوي، فوټبال کوي یا کبډي کوي، ټینس کوي، بیډمنټن کوي، دې دپاره چې ما صحت ښه وي، زه د دین خدمت کوم لکه طلبا مازدیګر کې کوي، هغه خیر دی. خپله فایده شته که نه؟ صحت خو څه نه څه میلوي.